سمیہ خان سره ملاقات وکړي، د پاکستان مسلم لیگ امیر مقام خان سره ملاقات وکړي، د کیدیش وزیر اعظم سره ملاقات بندوبست وکړي شي. نور چې کوم سیاسي جماعتونه دي په کار دي، جماعت اسلامي چې تحریک اسلامي مرکز ته ورشي او سراج الحق سره ملاقات وکړي، او ورته دا اقبال لاله خپل سینه پرانیزي چې د خدای په خاطر د پاکستان په پارلیمنټ کې مالا آواز اوچت کړي. زما د انصاف لپاره موږ انصاف غواړو، انصاف چې په دې مسله کې انصاف وشي، نو بیا به یوسف د خپلو غلاګانو په ټولو لپاره د خدای او د خدای محبوب رسول جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوم به څوک نه اخلي. بیا به غلاګانې څوک د خدای او د رسول په نوم باندې خپلې غلاګانې نه پټوي چې دی کې انصاف وکړي. اقبال بیا واپس نه راځي، خو په دې ملک کې چې دا کومه غونډګردي شوې ده، د زه د پاکستان د ریاست ته نه خبره کوم چې د پاکستان په دې کې انصاف ونشي، د پاکستان د ریاست او د پاکستان د ریاستي ادارو هیڅ جواز نه پاتې کیږي چې داسې یو چې دا هغه تصویر د هر طرف اوږدې دومره ویډیوز دي تو په هر طرف باندې اوتري چې ګملې یو سره واخلي ګملا او د مړي سر لرا بغي د ګملې د مړي نو څوک جامع ما سره د پښتو په وطن کې په مسلمانۍ کې په دې ځای چرته نه شي. نو په دې باندې سوادوالو او مندانو او د ډیرو نرانو نرانو او نیکونو بچو نو په دې باندې موږ اقبال سره ولودرېدو، نو واقعي خبره چې دا موږ نه پښتانه یو نه بیا مسلمانان یو ډېره ډېره مسلمان. Yeah, I'm not going to